چا چې په مکمل توګه ځان کې توحید راوستلوي هغه باید خامخا دې خبرې ته نور خلک راوبلي چې له الله تعالی پرته بل د عبادت لایق نشته. آیا ستاسو په توحید کې شک دی؟ هغه څوک چې په توحید کې شک کوي تر ټولو لوی کافر دی. بیا نو ولې د توحید دعوت نه کوو؟ هغه چې په سلو کې پکې 1% هم شک نه کوي هغې ته باید خامخا خلک را دعوت کړي. دا د لویو علماو فتوا ده. خلکو ته به توحید ور زده کوي، توحید ته به یې دعوتوي، له شرک څخه به یې منع کوي. دا تر ټولو مهمو دندو څخه ده. نو چا چې په مکمله توګه توحید ځان کې راوستلی وي هغه باید توحید ته خلک را دعوت کړي.